اغه 53 گډې والی مو ته کار دی والی دی پګاړه اغه دان دغه موټي موټي گډې والی نا موټي نو راز دیر کار مټه کانګره مزوري او غا کانګره مزوري دا دغه درنیم ساو گډې کړې چې مو درنیم ساو گډې وکه مو ولا چې درنیم ساو گډې زیته وته نه دا ټیکټر